اوریا سے داعش دیو جدی خطر پتوگا ورس پر ورز مطرح کی گئی قندس کے چیز سوشل اگر کافی دا چھے منگا رائی ویخ کی کترس پوری چو گودی بھی اگر رائی ویخ کی سمرس طرف آجا چھو دو دو ہی پتلون کی تروریزم سر مبارزہ یاد شو اگر پاڑا ہمکاری یاد شو چھے تروریزم پوڑان دے سر مشترک مبارزہ کی او وس ک داعش ترګریز ډله باندې شي نو دا امکان تاسو ګوري چې دغه خبرې چې کیږي په دغه د داعش په وړاندې د امریکا او د طالبانو ترمنځ د همکاري کوم امکان پیدا شي مننه ښه پوښتنه ده زوکس په داسې خبرونو په وروستیو وختو کې ترلاسه کیږي چې هم زمان کې چې داعش په افغانستان کې او ډیر خپل غږ اوچتوي بنګلادیش کې فرما برما کې او فلیپین کې هم داعش لږ ډیر غږ اوچتوي او څنګه دې کې دلته افغانستان کې هم داعش پیدا کیږي دا په دې معنی ده چې امریکا غواړي د چین شاوخوا ته د داعش نه په اصطلاح استفاده وکړي یو حلقه یا یو نیمه دایره جوړه کی او د چین ګټې وګواښوي ځکه اوس اساسا چین د چې د امریکا لپاره ستر خطر شمېرل کیږي او کومه پیښه چې په کندوز کې وسوله او هلته د الیغوري نوم مطرح کیږي دا درې ستراتیژیک پیغام لري یو ستراتیژیک پیغام چین ته د امریکا لخوا څخه چې دا ایغوري نن په کندوز کې انفجار وکړ نو سبا دا بیا په چین کې هم ایغوریان د دې جوګې دي چې انفجار وکړي ارز کې چې وکړي خو انفجار کوي شي پیغام چین ته کنه سبا دا چین کې هم انفجار کوي او ایغوریان اوس د ظرفیت پیدا کړی دی چې ځان منفجر کړي دویم ډېر جدي پیغام د افغانستان دولت ته ده چې دلته یو ځواک مونږ کوی سو جوړ کړو تاسو ته که وم نه ګواښولی سو مګر یو سرخوږی درته جوړولی سو یا دغه سرخوږي ته مونږ ادامه ورکوو یا حداقل مونږ سره یو تعامل وکوی او دریم شدید پیغام چې ده هغه ایرانیانو ته ده او د ایران د بهرنیو چارو وزارت په دې هکله یو شدیده بیانه هم نشر کړله چې نور موږ دلته د تا ګټې ګواښولی شو او تا ګواښولی شو او فوراً عکس العمل هم وښوده او روسانو لا پخوا په دې هکله باندې اندېښنه ده دوه درې ورځې مخکې وروستۍ اندېښنه ښودلې وه او هلته دا د تاجکستان وروستنۍ لوبه چې ګورو چې هغه ده نظامی گری کوي او افغانستان ته ګواښ کوي دا یو خطرناک لوبه ده چې دې سره مستقیما تړاو پیدا کوي د چا په رهبرۍ ده دا لوبه تاجکستان روسیې سره ډېرې نږدې اړیکې لري برعکس زه برعکس فکر کوم ګوره داعش خو مدیریت یې موږ غواړو کوونه غواړو انګلیس او امریکا سره ده زه فکر کوم د تاجکستان لوبه مونږ ته د ارمنستان او آذربایجان یو تجربه په مخ کې لرو چې د روسانو رول دلته ډېر نسبي څه کولی سو وګورو هلته یو مثلثي لوبه ده فرانسه ایران او تاجکستان او وروستني اسناد به نه ایران لوبه پکې څنګه شامل ده ځکه چې داعش ایران ته ګواښ دی زه اوس نه تاسو کوم نه لوبه کې په مجموع کې هغه لوبه چې ده کوم دا لږ د داعش دایرې څخه وځي یعنی هغه لوبه بیرته د افغانستان دولت په ضد ده او حتی د روسانو په ضد حتی د چینایانو په ضد باندې ده دا یو مثلثي لوبه ده ځینې اطلاعات داسې دي چې ایران کې اوس ځینې افراد جلب و جذب کېږي بیا تاجکستان ته لیږل کېږي یعنی هلته جلب و جذب کېږي بیا تاجکستان ته لیږل کېږي او فرانسویان هم د لوبه کې دخیل دي زما انداسه ده چې
دویمه مرحله کې دویمه مرحله کې دا روستي ویډیوګان چې نشه سوي دي کلی دي لیدل په فرانسې دا داش پرتبات ما تاته تاسو ته یو کافي درلګلې و زه د څه فکر کوم چې دغه لوبه چې آلته تاجکستان کې شروع شوی دا دغه خلک آلته دي خلک آلته ځینې افغانان شتون لري چې مقاومت ګرایو دا به یو برخه د داعش سي پراتونکي کې یو برخه د داعش به سي او مقاومت مقاومت چې اوس په فیسبوک شته د روسیې به دین ول دفاع کوي روسیې ویلي دي چې ک په سرحداتو کې څه تحرکات وشي چې داغه مطلب ته باندې افغانستان حکومت ده روسیا به داغه په وړاندې جدي عکس العمل کوي روسیا ته یو باریکي وي ک چیرته هلته وایي چې د افغانستان دولت له خوا څخه تجاوز وشي هلته طالبانو کلمه زیر کوي ک چیرته د طالبانو له خوا په تاجکستان تجاوز وشي نو دوی به قاطع دفاع وکړي هیڅ وخت د افغانستان دولت په ازبکستان تاجکستان باندې تجاوز نه کوي دا تجاوز خو به داسې نه وي چې لښکر هلته لاړ شي اوس که هلته یو بم منفجر شي هیڅ قسم که هلته یو دا نو څوک وایي چې بم بم نه منفجر کیږي نه بم به منفجر شي دغه بم به منفجر شي او دا به توانېږي چې دا کار طالبانو کړی خوب دا چې توانېږي څنګه مګر زه باور یم چې د افغانستان دولت په هیڅ ترتیب سره د پاکستان په دین د تاجکستان په دین نه مداخله نه کوي یعنی دا خو ادبی نه ده چې رښتیا د افغانستان افغانستان حکومت خو وایي چې موږ دا نیت نه لرو خو که دسیسې خو بیا ورته زمینه سازي کیږي کنه دا کار به یو بل څوک به وکړي اسرائیل به وکړي بل څوک به وکړي ماته اجازه راکړي دا لوبه له غاټه ده غاټه چیرته ده یو د افغانستان دولت تاجکستان ته نه انتحاري لیږي نه څوک لیږي اما لوبه چیرته وخت چې هغه کسان هلته په داعش باندې تبدیل شو دا اوس چې هلته تش په نوم د مقاومت چیغې وهي دا بیا مستقیم بل ګواښ دی د چین لپاره ګواښ دی د روسیې لپاره موږ که د یوې ثانیې لپاره فکر وکړو چې دغسې یو پازار راغله لکه تا چې ویلې چې هلته یو څوک ولاړل امریکا ولېږل هلته انفجارات وکړل په دوشنبه کې او تاوان شول د افغانستان په حکومت تاوان شول د افغانستان په حکومت باندې دلته روسان راځي مداخله کوي د تاجکستان په دفاع په هغې ورځ چې اول خو دا شی ممکن نه ده خو د یو پرزې په حیث که ونیسو په مجره دی چې روسان له تاجکستان څخه دفاع وکوي په لسهاو نور هیوادونه راځي د افغانستان په څنګ کې ودرېږي او له د افغانستان له دولت دفاع کوم افغانستان دغه افغانستان دغه دولت څوک راځي بې شمېره هیوادونه لکه په شمول دی چې په شمول دی چین په شمول دی امریکا په دلته به عسکر راولېږي نه ما درته وویل چې دفاع به وکړي دا دفاع کېدلی شي سیاسي وي کېدلی شي اقتصادي وي دا زه ځکه مخته بله نه ګڼم چې دغه رسمیت باندې نه دی پېژندلی نو دفاع خو ډېره وروسته خبره ده چې تر څو په دې وروسته خبره کوو نو چې تر څو رسمیت پېژندل نه شي دغه تکمیل سي په اجازه دی موږ د یو فرضیې په حیث باندې مطرح کړله که نه نو دا فرضیه خو باید په یو اساساتو اساسات همدا شو ګوره او اساسات چې پرزمیت پیژندل شوی نه نو کومک به ورسره ماته اجازه راکړه مجرد که دغه یو حادثه راځي نو په رسمیت به پیژندل کیږي او ټول تعاملات به سرته رسول کیږي درست بیا خو نو بخنه غواړم بیا خو نو طالبان ته په کار ده چې دا کار وکړي ګوره طبیعتا دا د افغانستان په ګټه ده نه صحیح وروسته به خبر کړو چې دا خبره یعنی د داعش راټو کېدل د افغانستان په ګټه ده نه د روسانو مداخله مې درته وویل صحیح نو روسان مداخله نه کوي د داعش په صورت کې کوي جانبدار صاحب د اوریا صاحب بس جالب بس ده خو اساسي خبره دا ده چې موږ مخکې دا بحثونه کول چې د امریکا د سیاستونو مخه افغانستان حکومت داسې نیولی شي چې د سیمې د هیوادو د منځنۍ اسیا د هیوادو د چین د روسیې د دې همکاري جلب کړي وس خو لا ډېر زیات ضرورت دی چې د افغانستان اوسنی حکومت د سیمې د هیوادو همکاري جلب کړي د امریکا د دغه رقم سیاستونو په وړاندې چې هغه افغانستان بحران خواته وړي لیکن عملا څه روان دي عملا دا روان دي چې روسیا ورو ورو لرې کیږي قطر په شان هیواد لرې کیږي ورنه نو دغه څه چې روان دي دا څه چې زمونږ حکومت اوس عملا کوي د هغه څه چې لازم دي چې باید وي کې هغې سره مطابقت لري او که نه څه فکر کوئ نو
مسله خو پیچلې ښکاري، ولې فرصتونه هم شته. یعنی که د اکتوبر په شلمه یا د روانه د مسکو غونډه کې د افغانستان ډیپلوماسي ښه مخته یوړل سي، کیدای سي چې همدغه شبهات یو څه راکم سي او بیرته د اړیکې ترمیم سي. ځکه د موږ ملي منافع په دې کې دي چې په سیمه کې یو اجماع وجود ولري او د افغانستان سره ښه تجارتي او سیاسي مناسبات ولري. د دې په خاطر چې د سیمې هیوادونه او خصوصا چین د موږ په سوله او ثبات کې زینفه ده. یعنی قضاوتونه باید ریالیستیک واوسي، پر ګټو او فکټونو باندې مبتنی وي، نه دا چې موږ د خیال په نړۍ کې دلته د قوتونو آرایش ترسیم کړو. په عملي لحاظ باندې افغانستان له خپلې جغرافیې نه چاره نه لري، ګاونډیو سره باید مفاهمه ولري او شریکې ګټې چې دي هغه تامین کړي. او د امریکې دریز لوبه اهداف هغه معلوم دي، هغه کې نور سوال نه پیدا کیږي. صرف یو بیلانس یا توازن د برابرولو دپاره یا هغه هم د اقتصادي راکړو ورکړو دپاره دا لازمه ده چې نړۍ سره او امریکې سره د افغانستان حکومت مناسبات ولري. تاسو خبر یاستئ چې اوس د جزا نړیوالې محکمې هغه ته د ملګرو ملتو سرمنشي ته په یوه میاشت کې وخت ټاکلی چې باید د افغانستان په اړه د نړیوالو حقوقو مطابق دوی ته وویل سي چې په افغانستان کې کومه ډله حاکمه ده. یعنی دا مراوده د محکمې او د نړۍ باید ورته تثبیت سي. نو دا خپله یوه زمینه سازي ده د دې حکومت د رسمیت پیژندنې دپاره. زه فکر کوم چې دلته د نیټو او د شانګهای د غړو هیوادو منفي هندوستان دا رقابت ادامه لري، ولې د مسکو مجلس به دغه څیره د نوي آرایش لږ ذره نور هم روښانه کړي. نو طالبانو ته یا د افغانستان حکومت ته پچار ده چې د امریکې د پټکو او د غوښتنو او د استخباراتي لوبو نه څنګ ته شي. یعنی په دې معنا چې په دې لوبه کې خو موږ پوهیږو چې اصلي ګرداننده یا د خیز تخته بیا هم هماغه پنجاب یا پاکستان ده، ولې د قربانۍ یا د توپ مخې ته افغانستان وړاندې کیږي. دلته یو مهارت پکار ده چې موږ بیا زمینه سازي دغو ډلو ته ونه کړو. یعنی په هر صورت کې امریکا غواړي د بورډ سیاست انتخاب کړه، که داعش قوي کیږي هم د امریکې په ګټه ده، که داعش ځپل کیږي او طالبان په خپل شل کاله مخکې دریز باندې تاکید کوي دا هم د امریکا په ګټه ده. یعنی امریکا د طالبانو یو ډیموکراتیکه څیره نه غواړي چې وویني. اوس طالبانو ته پچارده ده چې ملي څیره غوره کړي، یعنی د شریعت په رڼا کې ملي دریز غوره کړي. دا د دوی د موافقت کلید او د سیمې هیوادو سره خپلې اړیکې ښې کړي، نه دا چې د سیمې اړیکو سره، ځکه چې د امریکا د سیاستونو مخنیوی د سیمې هیوادونو سره په همکارۍ باندې ممکن دی. نو دا به څنګه کیږي؟ د یوې خوا نه خو موږ ته امریکا سره او د غرب سره روابط هم ضروري، ځکه دي چې تر څو دا نه شوي افغانستان په رسمیت پیژندل مشکل کیږي. نو د هغې دپاره باید موږ دې خلکو سره روابط ولرو. نو دا توازن په کوم ترتیب سات؟ طالبان باید څه وکړي؟ د افغانستان اوسنی حکومت باید څه وکړي چې د غرب او د شرق ترمنځ دغه توازن وساتي؟ خو په لومړي قدم کې د دغه ترویکا پلاس چې هغه کې امریکا هم وه، د هغو غوښتنې او اوسني ملاحظات د روسانو او د چینانو او د ایران دا باید عادي ونه ګڼل سي او دې غوښتنو ته باید اعتنا وسي. زه په دې باور یم د متقابلو ګټو یو ښه تفصیل تشریح لابینګ او یو ښه مراوده باید له دوی سره نور هم پیاوړي سي. په دې کې د افغانستان د حکومت بقا او د دوی کورنی سیاست کې اصلاح راوستل شي، کورنی سیاست کې اصلاح راوستل شي، د خلکو اساسي حقوق چې دي هغه باید خلکو ته ورکړل شي. دغه یوازې طالبانو حکومت چې دی دغه کې باید تغییر راشي، نو بیا موږ کولی شو دنیا سره رابطه ولرو. یو عرض باید زه وکوم چې صحیح ده چې طالبانو دا قدرت یا په زور او یا د یو جوړجاړي له لارې نه ترلاسه کړی، مګر هغه تشریفات د مشروعیت چې دي، یعنی دوی خو دا وایي چې موږ که د خلکو ملاتړ نه درلودی نو څنګه واک ته ورسېدو. صحیح ده، ته به د خلکو ملاتړ لري، لیکن دغه ملاتړ
هغه حقوقي تشریفات به تر سره کې تر ټولو پورې چې هم په داخل کې ذهنیتونه روښانه شي ساده حمایت لپاره او هم په سیمه کې هغه لازم حقوقي پرستیج تر لاسه کړي چې هغه لکه د لویې جرګې دایره ول دي او عامه ذهنیت ته مراجعه ده او تخصصي حکومت ته مثلا مسلکي خلکو ته چانس ورکول دي همدغه د بیان ازادي او د ښځو حقوق چې دا هسیم پرته د امریکا له وینا نه دا یوه ضروري خبره ده چې مکاتبو ته تعلیم او تربیه ته دې مسلو ته دوی توجه وکړي او که څومره دوی یوه ډیموکراتیکه ملي څېره غوره کوي په همغه همدازه به دوی موفق وي ځکه امریکا اوس نه غواړي چې طالبان د ډیموکراتیک واوسي امریکا غواړي چې طالبان څومره افراطي وي هغومره دا د امریکا په نفع ده درست اوریا صاحب امریکا سره په تعامل کې دوهې تړون اوس ځای لري که نه لري دوه امریکا سره رابطه خو د دوه تړون په اساس وشلوله امریکایانو وتل د دوه تړون په اساس باندې لیکن اوس دوه تړون خبره نه یادیږي په دا خبره کې خو باید غیات چې دغه یو غوښتنه دا ده چې کوم طالب مشران چې په تور لیست کې دي هغه باید د منځه لاړ شي همدارنګه ځینې مکلفیتونه دي چې هغه طالبانو ته متوجه کیږي چې دوی ومني نو دغه خبره چې اوس بیا کیږي یو ښه وخت نه دی چې د دوهې تړون د تطبیقولو دپاره یو ځل بیا زمینه مسیده شي دا ښه پوښتنه ده په مجموع کې چې وګورو د افغانستان دولت ډیپلوماسي ډېر څه د سیمې په کچه څه د جان په کچه په بریالیتوب سره په مخ کې روانه ده او د امریکا او افغانانو تر مابین چې اوس خبرې دوام لري د دې خبرو بنسټ دې بریالیتوب تر اوسه پورې نتیجه نه ده ورکړې چې په رسمي ډول پیژندل دي ډېره نتیجه ورکړې ده هغه ستاسو دغه نظریه چې د زما نظریه زمینی زمینی په رسمي پیژندل دي دا بیخي ډېره نتیجه ورکړې ده صحیح د دغه اوسنۍ خبرو چې له امریکایانو سره شروع شوې دي او ادامه پیدا کوي زما په اند دې بنسټ بیا هم د دوحې د سولې هوکړې لیک جوړوي حالت په کنده وشته سوي دي چې دوی بل افغانستان سره نوی دوله سره اقتصادي مرسته کوي د افغانستان په بیا رغونه کې به ونډه اخلي او حالت ځینې داسې نور شیان وشته سوي دي یو دغه نه تروریزم سره مبارزه ده تروریزم پر ضد باندې مبارزه ده دا کار کې دي شي کنه دا ډېر اساسي سوال ده دا تروریزم په وړاندې مبارزه چې ده په دغه کې به د امریکا او د افغانستان د حکومت همکاري څنګه وي ځاښت التل تور لیستو سپینو لیستو نه باید د طالب مشران اوزی وای استل شول زه رازو دی تروریزم سره مبارزه ته ورسېدل څنګه باید دا مبارزه ځکه یو چا سره چې تاسو کار جنگ کړی دی تجاوز کړو دلته او دا هغه سره بیا د یو بل چا په وړاندې چې پر ترتیب اسلامي هویت لري دا هغه په وړاندې ته مشترکه مبارزه کې نو دا څونه ممکنه ده څونه عملي ده د آیا داس خو به نه شي چې طالبان فوفو کې مشکل پیدا کړي دا کار کېدونکی در تخکاري نه دوه تړونکي د سلی دي نوښته چې امریکا او طالبان به ګډه مبارزه کوي طالبان اوس دلته یو دولت دی افغانستان دولت دی افغانستان په نوم باندې دا د دې دولت وظیفه ده چ هر ډله چې تروریستي باندې ولري په شمول دي داعش دغه په ضد باندې قاتلانه مبارزه وکړي او دوی په عمل کې ثابت کړي چې کړي کوم څه رم کاری کوي د څه چې نه مګل دي شته چیرته دي ته هیته نه د څه نهسته د تروریزم په ضد کې چیرته امریکا همکاري کوي نو افغانستان سره د مرسته وکړي اقتصادي بندیزونه دي په باندې لري کې تحریم دي په باندې لري کې او د افغانستان حکومت په رسمیت پیژني دا مرسته ده ودی کی کنه هغه د افغانستان بیا رغونه کړي دا خو تاسو د مرسته کوي هغه وایي چې باید اطلاعاتي او استخباراتي همکاري موجوده وي امریکا وکولې شي چې استخباراتي معلومات دلته لاسته راوړي چې ټول روسي ډلې شته نشته څنګه فعالیت کوي نه کوي امریکا ته خطر ده نه ده او کیدای شي د په مقابل کې امریکا هم د افغانستان حکومت سره استخباراتي معلومات ورته ورکی همکاري وکي هغه همکاري تروریزم مبارزه کې په دغه چوکاټ کې زما انداز څه دی په دغه چوکاټ کې نه تعریفيږي چې یو سوټو نه غلم ورته ورکی خو دا خو دی غوښته تحلیل ده کنه نو دغه غوښته نه خبر هغه سره ده کنه ګوره زما ارزاده چې د افغانستان په اوسنۍ شرایطو کې
دغه ګټ نه ایجابوي چې یو بل هیواد سره مونږ استخباراتي او نظامي تړونونه ولرو. افغانستان یو مستقل هیواد و، یو مستقل هیواد ده، یو مستقل هیواد به پاتې کیږي. نو بیا زه خپله اوله غوښتنه بیا پوښتنه بیا تکراروم چې تاسو ویلي چې د امریکا اصلي غوښتنه هغه ټول شموله حکومت هم نه دی، ځکه سخت شرایط نږدې نور قسم نه دي. نو که دا مسله نه وي نو بیا د امریکا اصلي غوښتنه دا څه ده؟ د امریکا د افغانستان د حکومت د غواړي څه؟ استخباراتي همکاري نه غواړي ځکه چې دا نه کیږي، نه مني. ټول شموله حکومت نه غواړي ځکه چې هغه افغانستان نه مني. نو امریکا اوس بالاخره افغانستان نه غواړي څه؟ ګوره، امریکا دلته ستراتیژیکه مات خوړلې ده، سر ګنګس ده. امریکا وخت غواړي، زمان غواړي، له افغانستان چې د سر ګنګسیت یې لرې سي او ماغزه یې نورمال سي. او د دې لپاره هم د امریکا حکومت د کیږي مذاکرات چې د پاره کوي، هم امریکا ضرورت لري او هم هغه فشارونه چې د امریکا په حکومت باندې دي، د امریکا حکومت ضرورت لري. نور په دې باندې امریکا پوهیږي چې استعماري غوښتنې او استثماري غوښتنې په افغانستان کې په چا باندې نسی منلی. نو وخت چې د امریکا ماغزه آرام سوله، دوی به له افغانانو سره د مشروع ګټ پر بنسټ باندې تعاملات کوي، د مشروع ګټ پر بنسټ به راکړه ورکړه کوي. یعنی امریکا د خسړیتوب په لور روانه ده. امریکا د افغانستان لپاره بل بدیل نه لري. امریکا د اوسنی مستقر دولت لپاره بل بدیل نه لري. دوی مجبور او مکلف دي، یعنی استعماری سیاستونه خپل پرېږدي. ګوره، زه نه وایم هیڅ وخت به پرېنه دي امریکا، دوی به اوس مجبور وي چې د افغانانو ګټو ته په احترام وکړي، درناوی وکړي، او په راتلونکي نږدې کې به تو ویني چې امریکا افغانستان په رسمیت وپیژني. زمونږ وخت خلاص دی. امریکا مجبوره ده که موږ مجبوري؟ هغه په لاس کې ډېر ابزار دي که زمونږ په لاس کې ډېر ابزار دي؟ د تحریم او بندیز او د دینه نیولې تر هوایي حملو پورې او موږ سره څه دي؟ مثلا همدغه اوس که روابط بالکل خراب شي او امریکا په افغانستان باندې حمله وکړي، د افغانستان حکومت به د امریکا په مقابل کې څه وکړي؟ هیڅ وخت په افغانستان باندې بیا نظامي حمله نشي کولای. لکه مخکې چې تاسو ویلې چې فرضیه ده، هغه یو فرضیه مې درته ویلې ده. د دې ستاسو دا اصلا شونې ده، ستاسو په شان به زه یو فرضیه مطرح کړم چې فرضاً خدا نخواسته که امریکا په افغانستان باندې حمله وکړي، یو ځل بیا د مور بم راولېږي دلته یا بل څه داسې وکړي، د هغه په مقابل کې په افغانستان څه وکړي؟ وخت چې امریکا رسمن اعلانوي چې ما ستراتیژیکه ماته خوړلې، نور هیڅ وخت په افغانستان باندې نظامي حمله نشي کولای. افغانستان و نور د تل لپاره مستقل او خپلواک فرضیه نه کیږي، دا ممکن نه ده. یعنی د جانبدار صاحب خبرې ته ولاړ شو چې فرضیو باندې به بحث نه کوو، ډېره زیاته مانا راځو واقعیت ته. واقعیت به داسې وي چې راتلونکی افغانستان به ډېر زر بیا یوازې نه نه بیا نو فرضیو باندې چې بحث نه کوو، داسې تاسو ووایي دا هم فرضیه ده. کور مدان سلامت ګران لیدونکو، تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وي، راتلونکي بحث پورې په خدای سپارم. الله مو مرسته.